مسافرای کړيري بيستري غردولي ري چاول الوارا وړيرا چاول بيزارا وړيرا چاول د اومي پيس کوري را وړيري چاول دګرا وړيري چاول پیسې ور کړيري چاول جامي ور کړيري چرتا کی چاول خړ وړي کړي دا چا ختم لبوته لري چې تازه تازه ډوړي خوري او غخه لګتا او دره خیر دا اوس پخ شو ادا ببو دې وته په دمه دمه باندې اپوکې ول استاد لامو ور کوا دا پکې به وته لګو دا ټول کاتی اکڑی ری وقت تیر کڑی ری لیکن دا اللہ کتاب سر چھے تقوی پکے نوا اخلاص پکے نو مین پکے نوا جذبہ پکے نوا ہمدردی پکے نوا مین نو در رب پا کتاب باندے نن اگا چالنی کام نشی تڑھ لے جنازم نشی کولے عالم باغی تو ہوئی چھے تقوی دا پکے عالم باغی تو ہوئی چھے پریزگاری دا پکے عالم باغی تو ہوئی چھے للہیت تے پکے عالم باغی تو ہوئی چه اغه نیت خالص ته چر دې د پاره ز کوما چې الله رضا کما فلولا نفر من کل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا ليتفقهوا في الدين طالب بسلذي علم والا بسلذي ليتفقهوا في الدين د دې د پاره چې ځان په دین باندې پوکي دا نه چې مثال دې جماعت کې به طالبان یو دلته به ختم کیږي او غیبه هغه ده کې ناس موبایل کې به ګوتی وي نو ګوره دا د نور خلکو د پار رکاوټ جوړیږي چې دا استادان خو په خپل پاتو رکاتو په شلو رکاتو باندې جنگونه کوي یو بل مسلمانانه نه د نقی او بار کوي تبه دا مسلمانی رده د پلار دا چې څوک خوخی دی په کې دان نه لري چې څوک نی خو غات نه بار دی هر مولا سره په دې جیب کې هم تا په ذرا بغي ولا په دې جیب کې سره مهر دی را بغي ولا نو په خپل خودي خلکو مسلمانانه نه اوټ کوي او ان کوي او پخپل وګوره دا د علم پتنګان دا راغلی ری او نه څلور رکاته کوي او نه اته رکاته کوي موبایل کې ګوتې وي د پلانکیری بیٹک کې ناستی د ډینګیری بیٹک کې ناستی کله بره په چت باندې ناستی او تراوی نه کوي د دې اثر دا د نورو د پار رکاوټ جوړیږي بعد یې سړی په تبلیغ کې لاړ شي نه هغه تبلیغ کې هم د نورو د پاره رکاوټ جوړ شي تبلیغ ښه خبره ده چې عمل پې کوي دا اللہ و دا رسول خبری چھ منی او بل تحکی دا خواہ خبر دا بعد سڑے اولگی اگر دا مسلی دا پارا دا محراب دا پارا دا منبر دا پارا دا بدنامے سبب جوڑ چھ سارا دا دینا چھ مسافر ہے یہ کڑی ہے ڈوڑی ہے خوڑی لی خواہ دا اللہ نے یری کی نا قبر و تیادی کی نا دا کتاب دیر پال غواڑی دا دان غواڑی چھ پس سے با پلمونم گوری دا دان غواڑی چھ پس سے با چرسمس کی دا دانه غوړي چې په سه به یړاګانو سره نه ست وډاړم کوي دا دانه غوړي چې په سه به پردو زنانه سره په غوږ کې غشې لګولي او خبرې به کوي غپونه به لګي را لګي دا بر دې خبرو نه ست پالي دا کتاب دانه مني چې غنه په سه به ته به روزه کې تراویم نه کې په سه به ته به روزه کې جمعات تم نه زی حافظ سه به ته به مثال منځونه لوم پیندو واړل نه زی من بم دے جمع نہ کے اپ سے استامر غریب آغا شتو کی چاغی سر دا گردے دو شان نشتا بدنام زمانہ الکان بھائی اگی سر بت گردے را گردے نہ دا پالو پرہیز چ نہ کے دا سے خلق و سرم دا اللہ کتاب ور بیان پاتی کی گی دا ڈیر وی کتاب دے تے چ پال نہ کے نہ شوگر نہ بخش کتا زانتا انسولین انجیکشن ہوئے